اوس موږ غواړو چې دا گیم کم ټیبل چې دی دې سره موږ خپله کنیکټیویټي جوړه کړو د دې فارم او چې کله په دې باندې څوک کلیک کوي نو چې دی دې هلته کې خپله ډیټا لیږي دقې دغه ته دا فایل چې دی دا انډکس فایل به زه کلوز کړم او هیډر فایل به هم کلوز کړو اوس به راشو گیمز ته په گیمز کې به ډېر شی دغه دا باډي ټیګ چې دی مین دا به زه کلوز کړم دې کې زموږ څه کار نشته بیا دا چې کوم دی ایډ ګم موډال په دې کې به زموږ کار دلته کې یو فارم دی دلته کې په انکلوډ کې به موږ داسې کار وکړو چې ځانه به یو فولډر جوړ کړو دې له به نوم ورکړو چې هینډلرز ټیک شوه یا فارم هینډلرز فارم HANDLERS ټیک شوه نو صرف هینډلرز هم صحیح دی په دې کې به موږ هغه فایلز انکلوډ کوو چې هغه زمونږ کوم فارمز څونه فارمز چې انپوټ آوټپوټ راځي د هغه فارمز به د دې ځای نه هینډل کېږي نو په دې ځای کې دا فارم دی ټیک شوه فارم او دې له به زه ایکشن به زه دې ته ایډ کړم ایکشن یې که صحیح چې زه صحیح لیکم او که نه ها ایکشن کې به زه دې ته فایل ایډ کړم چې په کوم فایل کې به دې کار کوي نو هغه فایل چې دی ایکشن هغه دی په کمپوننټس کې COMPONENTS کمپوننټس کې کمپوننټ انکلوډس کې سوري انکلوډس کې هینډلرز دی او په هینډلرز کې به زه لیک یو فایل جوړ کړم دا به چې ایډ گیم .php چې دا فایل زه جوړ کړم نو دې هینډلر چې دی دې به دلته کې دا کار کوي ایډ گیم .php نو څه کار چې زه کول غواړم هغه په دې ایډ گیم کې کېږي صحیح ده ما پی ډي او هغه فایل بند کو هغه به زه اوپن کړم د هغې به ماته ضرورت راځي دا فایل دی ټیک ها او په دې کې به مونږ کوډ کوو خپل ټیک شوه اوس به زه دا فایل به ملا مې کلوز کړم د دې ټایپ چې کوم دی میتھډ ایکشن شو او میتھډ چې دی ایکشن به دا کار کوي چې کله په دې فارم په سبمیټ بټن څه کلیک کوم دا فارم سبمیټ شي نو په کم پیج ته به دی ځي په دې ایکشن کې موږ دې ته هغه لیکو که موږ غواړو په دې شته پیج هم دې ته کوډ ایډ کولی شو خو موږ دا وایو چې زموږ کوډ کلیر یا په وړو وړو حصو کې تقسیم شي د هغې لپاره موږ په جدا جدا دغه کې کار کوو جدا جدا دغه چې فایلز په هغې کې کار کوو بیا په میتھډ کې ډیفرنٹ میتھډز یو پوسټ میتھډ یو ګیټ میتھډ چې په هغې باندې موږ ډیټا لیږلی شو فارم ته نو موږ بلته کې پوسټ میتھډ یوز کړو صحیح ده او دلته کې اوس کوم انپوټس چې دي هر یو انپوټ له موږ یو نیم ورکړو چې د هغې نه موږ ویلیو راخلو نو هغه په نیم باندې په پی ایچ پي کې په نیم باندې آیډنټیفای کوي او په هغه نیم په ترو موږ د هغې نه ویلیو راغستی شو نو نیم به دې له زه ورکړم هر یو فیلډ له د آی ډي چې څه نوم دی قبل ورکړم د دې نیم چې دی گیم نیم شو او دلته کې د دې نیم به شي گیم آی ډي ټیک شوه دلته کې گیم وینیو د دې نیم شو صحیح ده او بیا دا ټایپ سبمیټ دی او دې له به زه نیم ورکم چې ایډ یوزر ایډ گیم سوري نو ګورو چې دا نیم بل ځای کې شوی دی که نه دی بس صحیح ده دا نیم به دې ته ایډ کو ټیک ده چې کله په دې بټن باندې زه اوس کلیک کوم زه اوس څه کار کول غواړم اوس په دا ټرای کو ایډ گیم باندې ما کلیک کو او کنفرم مې ووهو دې له به زه سډمي ډیټا ورکړم کرکټ او دا یې شو ډیټ او دا یې شو ګراوند او کنفرم مې ووهو نو دی بل پیج ته لا نړو چې بل پیج ته دی ولې را نړو ما څه غلطي کړي چې دا ایکشن ما صحیح لیکلی که نه میتھډ پوسټ دی او فارم کې ټایپ سبمیټ دی او نیم چې دی دا دی دا زه یو پیر کنفرم کوم چې ما به کې څه غلطي خو نه ده کړې غلطي پکې نه وه خو مسله دا و چې ما دا پیج ریفریش کړی نو اوس ما پیج ریفریش کو او دا زه په کنفرم باندې کلیک کوم نو دې پیج ته راځي ټیک شوه اوس په دې پیج کې موږ څه کار کول غواړو چې دې پیج ته راغی دی ټیک ده دومره کار خو ده وکړو خو چې اوس په دغه کول څه غواړي په دې پیج کې
PHP زه به دلته کې واخلم ویریبل او د ویریبل به زه ویرډم پکم ده ویریبل چې دی هغه دی پوسټ ټیک شو نو دا چې کوم دی په پوسټ کې چې څه ډیټا پرته وي هغه به دلته کې راشي اوس په پوسټ کې دا ډیټا پرته ده یو ګیټ نیم دی ویریبل نوم که دا زه لږ دغه کم فارمیټډ فارم کې کم چې لکوټې برابر ښکاري نو خوند به کوي بیا زه یې ریفریش کم او کانټینیو کم نو ګوره دا یو ارې ده پوسټ چې دی دا ګلوبل ارې ده یا موږ که دلته کې ریکویسټ یوز کړو نو په ریکویسټ کې به هم دا ډیټا چې کومه ده هغه راځي ټیک شوه په ریکویسټ کې هم دا ډیټا موږ ډسپلی کولی شو خو زه به یې پوسټ یوز کم ټیک ده دلته کې دا یو ارې ده او په ارې کې 4 انډکس دي 4 انډکس ولې دي چې دلته کې کوم فارم چې دی هغې له موږ 4 دغه ورکړي دي 4 ویریبلز موږ په فارم کې اخیستي یو ګیټ نیم دی چې په هغې کې کرکټ ویلیو راچوته شوه بل چې دی ګیټ ډیټ دی چې په هغې کې ډیټ راوچوت شو بل چې دی ګیټ وینیو ده چې په هغې کې به کوم وینیو د هغه راوچوته شوه او بل ایډ گیم بټن ده دې له موږ څه ویلیو نه درکړو دا امټي ده ټیک شوه نو دا زموږ ویریبل په ترو باندې موږ دا دغه راوچوت کړل اوس موږ په دې باندې ساپریشن کول غواړو که دا پیج موږ داسې ویزټ کړو ټیک شوه نو اوس که دې ته وګورو نو اوس پکې دلته کې په دې کې څه ویلیو نشته پوسټ خالی دی نو که زه په دې باندې اوس څه کار کول غواړم نو هغه به داسې وکړو د پوسټ نه به مونږ دا ویلیوز چې دي دا به مونږ لیږو دغه ته ډیټابیس ته خو د هغې نه مخکې چې کوم دی مونږ به دا وګورو چې دا ویلیوز شته که نه که فرض که مونږ د دې نه راواخلو ایکو ډالر انډرسکور مونږ صرف وایو چې مونږ ته پوسټ په پوسټ کې کم ویلیو مونږ وایو چې ګیټ نیم و که څه نیم و د دې ویریبل نیم څه دی گیم وینیو لیټ سپوز مونږ گیم وینیو راوالو ټیک ده چې مونږ ته گیم وینیو ډسپلی کا او زه دا پیج ریفریش کم نو کله کې په پوسټ باندې چا نه را کلیک کړی او دې پیج ته راشي ټیک شوه نو دې بدل کې دا ایرر ورکوي چې گیم وینیو کې دا ایرر دی صحیح ده خو دا به زه داسې کار وکړم چې دا به زه په یو بله طریقه وکړم دا پیج چې دی که زه غواړم دا پیج زه په دې دغه کې انکلوډ کولی هم شم خو بس داسې صحیح دی انکلوډ کولو ته ضرورت نشته که زه وغواړم که نه نو دلته کې دا گیمز چې دی که نه په دې کې لکه دا پیج چې دی لیټ سپوز څنګه چې ما دا انکلوډ کړی که نه دلته کې به زه دا انکلوډ کړم او لکه انکلوډز سلیش په انکلوډز کې چې دی دا دی هینډلرز او گیم هینډلر ډاټ پی ایچ پی ٹھیک شو پی ایچ پی صحیح شو او دا زه اوس ریفریش کم او دلته کې ایکشن چې دی ایکشن زه دې له ورکم ایکشن کې زه دې له دا سوال له ورنکم امټي پرېږدم یا صحیح شو دا زه ریسیټ کم او زه په ایډ گیم باندې کلیک کم او زه کنفرم ووهم ښه دا پیج ما ریفریش کړی نه دا به زه ریفریش کم نو اوس هغه ایکشن چې دلته پرفارم کیږي نو دا تاسو داسې انکلوډ کولی هم شئ او که انکلوډ کول نه غواړئ نو تاسو دا بل شان هم کولی شئ اوس په دې کې دوه خبرې دي که دا تاسو انکلوډ کوئ نو د هغې به یو نقصان دا راځي دا خو وړوکی ویب سایټ دی دومره هیوي پکې څه نشته خو که فرض که دا غټ ویب سایټ او دا تاسو په دې کې انکلوډ کوئ نو دې نقصان به دا راځي چې د دې کوډ په دې ټایم کې ضرورت نشته د دې کوډ صرف په هغه ټایم کې ضرورت راځي چې کله څوک گیم ایډ کول غواړي او د هغې نه بغیر به هم دا فایل چې دی که څوک دې ته گیم ایډ کول نه غواړي هسې راځي کم پلیئرز چې دی دا چک کول غواړي نو په هغه صورت کې به هم دا دغه چې دی د ایګزیکیوټ کیږي نو لکه هسې چې دی په دې سرور باندې لوډ راځي نو د هغې لپاره ښه خبره دا ده چې موږ دا داسې یوز نه کړو او بس چې کله د هغې پیج ضرورت وي نو هغې د هغې ته ځي دی او ایګزیکیوټ کوي دی چې کله ضرورت نه وي نو دی نه ایګزیکیوټ کوي اوس په دې کې مسله دا ده که نه چې کله دا ویریبل ډیفاینډ نه وي مطلب چا پوسټ باندې کلیک کړی نه وي نو دله به دا ایرر ورکوي نو د دې د ایرر ختمولو دپاره په دې باندې موږ یو کنډیشن لګولی شو if is set په دا کار کوي چې دی به ګوري که فرض که دا ویریبل چې دی په دې کې دا ویریبل موجود دی نو اله دا ډسپلی که کله دا ویریبل موجود نه دی به دا ویلیو بیا نه ایکو کوي ټیک ده
نو په دغه کنډیشن په ترو باندې موږ دا کولی شو. دا پیج به زه یو پیر ریفرش کم، ایډ گیم باندې به زه کلیک کم، کرکټ په والم او یو ټیم به سلیکټ کم او یو ویریبل به سلیکټ کم او ما کنفرم کلیک کوم. نو اوس دلته کې دا ماته هغه ویلیو ایکو کړه. صحیح ده. که زه اوس ایډ گیم ته راشم او د دې نه زه دا ختم کم او زه کنفرم ووهم نو دی اوس نه سبمیټ کېږي، ما له ایرر راکوي. خو که زه د دې نه داسې کار وکړم چې فرنٹ انډ نه د دې نه دا ریکارډ ختم کم او بیا زه کنفرم ووهم نو دی اوس سبمیټ کېږي. صحیح شوه. نو اوس په دې کې مسله څه شوه چې د دې که دلته کې څوک فرنٹ انډ نه دې له امټي ویلیو ورکړي او انسپکټ ته لاړ شي او د هغه ځای نه دا لرې کړي نو دی به بیا هم دا امټي سټرینګ دلته کې راولي. ټیک ده. نو د دې د ختمولو لپاره به موږ داسې کار وکړو چې په دې باندې به ریسټرکشن ولګو په سرور سایډ باندې او د هغې لپاره به موږ وایو چې چیک string length in PHP. string length کوم فنکشن چې دی هغه موږ په دې باندې یوز کو، هغه چې دی strlen string length دی او دلته کې بیا موږ دې ته یو ویریبل پاس کړو. ټیک شو. string length دی به د string دا length راوالي. نو زه به اوس په دې باندې یو if condition ولګوم. if string length is greater than 0 مطلب په دې کې وسه ویلیو موجود دی. ټیک ده. که په دې کې څه ویلیو موجود و نو ایکو که ماته د string length وښایه، که په دې کې څه ویلیو نه موجود نو else ماته ایکو کا او بیا به چې game venue is empty. صحیح ده. ماته دا string empty کې دا string length function در واغستو په دې باندې دی ماته دا شو کوي. نو که زه اوس دا پیج ریفرش کم او کانټینیو وهم نو په لاین نمبر 6 باندې ایرر دی. په لاین 6 باندې ایرر ځکه دلته ما سیمیکولون نه مس کړی دی. که زه اوس دا ریفرش کم بیا هم ایرر دی. زه دا ایرر ګورم چې ښه دا به د هغه ایسیټ دپاره شي. که اوس یې ریفرش کړو اوس هم ایرر دی. دا زه ایرر ګورم چې ایرر څه دی. صحیح ده. په دې کې بس نور څه مسله نه وه خو لږ یو کې ما دا لګولی او زما خیال دی مسله د دې وه، د دقې هم مسله نه ده. ټیک ده. دلته کې پکې یو دغسې واشه پرنتیسیس مسله د هغې وه که څه. صحیح شوه. دلته کې زه داسې هم لګولی شم یا چې صرف داسې ولګوم نو مطلب که د زیرو نه سیوای نو هم چک کولی شم. یو بل دغه دی امټي په امټي باندې دی ګوري که دا ویلیو دغه امټي نو دی به لیکه ډسپلی کوي if empty. ټیک ده. نو که زه بیا دې ته هغه کنډیشن لګوم نو if not empty دا د PHP یو فنکشن دی دا ریزلټ ټرو په هغه حالت کې ډسپلی کوي کله چې ویلیو امټي. ټیک ده. نو زه به د هغې لپاره هغه نه یوز کوم string length به یوز کوم. که د دې string length موجود نو مطلب دا چې په دې کې څه دغه شته نو دا ریزلټ نو دا دغه زه یوز کوم په دې باندې مزه اول ویلیډیشن وکړم چې زه کله ویلیډیشن وکړم د ویلیډیشن نه پس چې کوم دی څه ډیټا چې دا هغه زه لیږل غواړم سرور ته هغه به موږ هلته کې بیا سټور کړو. نو اوس زر زرې کو دومره به کې څه نشته وسو. if is set مطلب دا چې کله set ویریبل نوم چې دی پوسټ او په پوسټ کې ما چې کوم دغه دی هغه سبمیټ بټن چې و سبمیټ بټن و سبمیټ بټن چې دا ما ورله نیم ورکو دلته کې په دې موډال کې دا موډال چې د ایډیټ گیم والا دا به زه لامرې کلوز کم چې دا کوډ ماته صفا شي. ایډ گیم if is set ایډ گیم چې کله دا بټن سیټ و ټیک ته نو دې نه پس به زه څه کار کول غواړم هغه کار هغه به زه په دې کې کوم. ټیک ده. نو هغه څه کار چې زه کول غواړم هغه به ورته په نیکسټ ویډیو کې ایډ کو. دا شته ډېره اوږده شوه بیا بوج کېږي.